کوم قدر منو ملګرو سکندر حیات يم د اباسین ریډیو نتورک سلورمه د کدرېمه سلورمه کلیزه د مونږ نه ارشوي دي کنه سن 65 کې بدلته کیرا نو ریدون کو راغلی ما او دل تر سره نورکیم نوري چې دینو زمونږ ډیر قدرمن ملګری دي او ډیر ویډیو غانې ویرل شوی دي کنه او کنه قابل ورسره خو د ستورو کې داسې سکندر سیب اسمان کې ډیر جات ستوري کنه سخکاری سنخکاری نخکاری اوس پګهکار نو راغلی ډیر زیات خوشحالي ده دلته کې او دغه سلورمه سالګیره د سلور کال د اباسین ریډیو پوره شو نو نورکیم را سره دی نورکیم صاحب څنګه ښه طبیعت ته خیر دی جی من دی ښه خوشاله یم خسور کې ما بس دا سفر چې دا اپډیټ کړو یا نورانه کو نیکو کرونا پس چې خبره کرونا بس هغه خو بیا ته وبوستا نور سالات خیر دی ښه خوشاله یم ځوان روان دی بیخي خیر دی او کټاپو ته دی ټپې او سوک کنه یو سو ټپې او خون مو کې چلاڑے گرانا نرے نرے زڑگے بس تارا پسی چوینا مایا رانا کلا کول گرانا او سر تور ولاړ وې د خیرو دی اره دا ما او جانا نه ته خدا سين وې ګرانا هاي هاي اها چا خبر دې ضرور منلې دي نا اول دې ویل چیرې مین سګرانا اها اوس را ته وایې زړګې صبر کا ما یا نا او د سړل ل درد ټپې وایم گرانا ہلکا دام وائے چیز خوشا لیا ما او ٹپی درو غزڑو نو کار دے گرانا زما دا غلی زړ بس خوشاله شینا او د نیمې شپې سندرې خوند کړي ګرانا څوک به مین وي چا به یار بیللې وینا او د نیمې شپې راتله د ورک شیا او سترګي مې پټي پټي کېږي خوب راځي نا ډېر ښه مزه سر سي ټولې پیسې مننه مننه سر خان زموږ سره زموږ ډېر سینیئر براډکاسټر دې څنګه ښه مزه سر سي اباسین ریډیو سلور مسال ګره د سب وای ډېر زه ته مبارکي تاسو تاسو هغه کسانو کې چې چا اباسین ریډیو بالکل سٹارټ کې دې غیره غلیو او یو کار سٹارټ کول ډېر زړه ګران کاری او په لیمنس کې لکه زموږ چې ورشي بیا هغه ځان نه لګا اباسین ریډیو ټول مینجمنٹ تا اسپیشلی زمونږ دلته کې کوم مشران دی هغه ته سوم سینیئر دی زمونږ دلته کې نو تاسو ټول ته هم ډیر مننه ډیر خستا کمیونټی ریډیو بهترین چې کوم سیټ اپ دی هغه ته زه وایم ډیر مننه ډیر زیاته مننه کوم سره جانانه هم دی جانانی او په خیر علی السلام علیکم څنګه دې ګورې څنګه جن جب ته پسې مې ګورې سجور بالټي وو کې سجور دی چې ته لري اسې وی ګورې نه نه هغه بالټي کې وو سم پرتی دی څنګه لکه ته سره راغلی زه دې خلکو وی راځه کې یو بخري خو چار علی رانه کو پسې مې داسې بولم شو نو کې کو نو خو تاسو خپل فکرې دلان نو پسې ورزم کنه ته نه مکی کراولم کوالې کا نہ الگہ کیک کیک ٹڑر ہوتے نو نہ جن خرم بیا میماری خرابی گی امور میراتے وی کیک بانے خری بیا میماری خرابی گی بیا بڑا خلک سی وں او کنا تو خواچا بچائے کنا کنا وئی انور الات خدی جوان خرا شکر الحمدللہ بالکل من خو خو تو پخولے سنگے واری جا غلی اڑی بیا رانے غری او جا باشین چا پوتا داسی پاتی شو منو پتا جینے لگی دا او د سین پمنس کے دے گل را کو او لاس تیرا نکو دو میو خوراک تکڑم اور لاس تیرا لرا نکو روزا سکندر حیات امراغلی دا باسین ریڈیو نیٹورک سلورم کلیز و سالگیر و
ملګرو سره پکې ملاقاتونه مو شو. خو نور حکیم را سره دی، نور حکیم نورې دی، ملنګ استاد دی، او د دې بل ملګري ثاقب اسحاق افریدی دغه هم را سره دی. نو نور حکیم نورې څنګه یې؟ بالکل جی ښه یم. د روټۍ نه مخکې ښه مو خو اوس ښه نه یم، ځکه چې وایي کور پردی خېټه خو د خپلې خو سر خوړلی نه دی. مونږ چې خوراک وي نو بیا په ځان نه یو، هلکانو ته به مې شیبه پس وي مې زه ډایټنګ کوم او ټولو غوښه والوګان دې وخوړه. او ما سره یو کس ناست دی، نام مېلمه و، هغه خوراک نه شو کولی، د هغه په بهانه به مې را واخېست. ما به ورته مې هلکه دا پلانکي دا واله که نه اوسیز به مې بس. نور ژوند څنګه روان دی؟ ښه زبردست، ښه خوشحاله او ډېر خوشحاله ژوند روان دی. طبیعت خو دې ښه دی که نه؟ ورته سړی پېژنې؟ دا پېژنم ماشاءالله. ډېر ښه صوفي سړی دی، ښه څلور میاشتې مې لګولې دي او اوس هم کال ته اراده ده. ملنګ استاد شوقدر، بسم الله الرحمن الرحیم و نصلی علی رسول کریم، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اوف توبه، ډېر ښه ویم لکه ډېر بس مګ هم دغسې راغلی یو د بسین څلورمه سالګره وه او پنځم کال ته قدم واړو انشاءالله. بس مونږ چې دا ملګري هم را سره یو، مونږ هم سره یو که خیر و، لکه څنګه چې دا څلور کاله تیر شو په منډه کې دغسې پسې دا نور دا باقي عمر دې خدای تعالی په خیر او په خوشحالۍ سره تیر کړي، او دغسې دې خدای په وریجو او په غوښو باندې راوستی کوي چې بس شرکت پکې کوم، چې شهزادم پکې روانه کې به شهزادم یې سکړک پم پکې او پیاز ساګونه وغیره. حضرت افغان صاحب تم راشه د نور حکیم سره به یو څو ټپې وکړي. نور حکیم صاحب ډېر داسې ده رښتیا دی او که نه؟ حضرت افغان صاحب چې دی نو دی خو اوس نن ټپې نه کوي چا سره وي، بیا مشهور کېږم. او د دې آواز ډېر پیچ دی. حضرت افغان صاحب څنګه؟ خیر دی سر جی، ته ښه صحت دې ښه دی، شکر دی. یو څو ټپې وکړه. ترنم کې وکړو کنه؟ دسې دسې به وکړو مړه. هو یلا زار او زلپ کتا او کتا هو پورته کیږي نو هو پتا چپی د پیغلتو راغلی دینا او الزار شما رباب وهای کنه جی او ټپم را نه هیره کیا ما در طویل کویل چې پیغله وسنو پیغله غنې دی بن په بنا کبن خواګ لرینا او یل زار شما خدای زماری تو بای ډیر ښه ډیر ښه ډیر ډیر هو بنګړی مستا استا په غې کې مات شنو کنار نه یې هو اس می ډکا او ډکا مړوند نه سکندر صاحب نمبر دے دی جی او د وینو ډکا او ډکا خلې راولنو جنې پیار او پس بنگړي بنگړي خړل دینا هو مشرستا اوستا کشرې زمانو وي خدای زما اوف او در سره پچاو که پچا چو ما وا وا پچی خو چیلی چای سره
او د ګلاب ګل ک ګل می نصیب نشونو وس د بکیا نی په ګل زانا کزان مشغول وما او جنې کګ شوا او کګ شوا مات نشونو عمر د زړې هاي هاي او غوا غړی غړی ورکړی دینا کله پکې چې لوپ چې ادي کله د غوا غړی یو رزن کو دا ټپې تاسو اوره او ډیر زیات مننه نو رحیم صاحب سبا بیا خره کې ډیر زیات مننه ډیر زیات خوشاله اوسئ دا ټپې اوري خو خوان ته لې څنګه ټوټ شي سبسکرایب کړئ نا دروغ وی پی سی ودی گٹی سبسکرائب کئی ٹھنگ با گیتے لا ٹھنگ جنگلا لا ٹھنگ ور کئی جی صحیح صحیح ڈیرہ مننا